د عراق د دفاع وزارت د جمعې په ورځ ویل په سوني میاشت لویدیځ ولایت انبار کې د الګرما د سیمې په شمال ختیځ کې د پرتو سیمو د پاکولو لپاره لوی تعرضي عملیات پیل کړي. د دفاع له وزارت څخه په خپاره شوي بیان کې ویل شوي چې په دغو عملیاتو کې د عراق د پوځ یولسمه، شپږمه او اولسمه فرقه د چټک غبرګون ځواکونه، پولیس او شیعه ملیشې برخه لري. د بغداد د عملیاتو د قمانداني ځواکونو د الګرما په ختیځ کې د پرتو سیمو د آزادولو لپاره نوي تعرضي عملیات شروع کړي دي. له دغو سیمو څخه د بغداد په ښار باندې د هوانونو د وارولو او د توغندیو د توغولو لپاره استفاده کیدله. هغه زیاته کړه د سړک د غاړې د بمونو او پټو نښو ویشتونکو یا سنایپر ډزو د ګډو ځواکونو پرمختګ ورو کړی. په یو بل خبر کې ویل شوي چې د امریکا د وسلوالو ځواکونو د لویو درستیزانو د کمیټې مشر جنرال مارتن دمسی د جمعې په ورځ وویل چې دای د شیعه ملیشو د ملاتړ د زیاتېدو له امله په عراق کې د ایران د زیاتېدونکي نفوذ په هکله اندېښمن دی. هغه بحرین او عراق ته د سفر کولو پر مهال خبریالانو ته د دغو اندېښنو په هکله خبرې وکړې. همدارنګه د جمعې په ورځې وختي د ملګرو ملتونو د ښوونیزو، ساینسي او فرهنګي چارو سازمان یونسکو د عراق په شمال کې د اسلامي دولت د ډلې لخوا د آشوریانو د لرغوني ښار نمرود ویجاړول وغندل. د یونسکو مشرې ایرینا ابوکووا وویل د فرهنګي میراثونو قصدي ورانول جنګي جرم بلل کیږي. Well, of course, البته زما لومړی او وروستی غبرګون قهر او غصه ده، او د دغه نه بخونکي عمل غندنه کوم. څه چې موږ فرهنګي له منځه وړنه بولو، ځکه له بده مرغه موږ د فرهنګي میراثونو په ورانولو کې تیزوالی یوه قصدي جګړه بولو. د اریزونا د پوهنتون د درکمن په انسټیټیوټ کې د عراق او افغانستان د فرهنګي میراثونو د ساتنې د پروژې مشره سوزان بات وایي نمرود د لویدیځ تمدن اساس جوړوه. دا غذا یعنی نمرود په علومو کې په تیره بیا د نجوم، طب او حقوق په برخه کې د پرمختګ له وجې د لویدیځ د تمدن مبدا جوړوله، د لویدیځ د تمدن زانګو بلل کېده. نمرود د اشوري عیسویانو د وخت تاریخي ښار و چې 3000 کاله مخکې ودان شوی. دغه ښار د دجلې د سیند د پاسه له موسل څخه جنوب ختیځ خواته په 10 کیلومترۍ کې پروت دی. د اسلامي دولت ډلې دغه راز د موسل په یو موزیم کې هم قیمتي آثار ویجاړ کړل. له اسلام څخه د اسلامي دولت د ډلې د سخت تعبیر له مخې د مجسمو جوړول او ساتنه او زیارتونو ته تګ حرام ګڼل کیږي. مومن خان واحدي، د امریکا غږ، واشنگتن.